بسم الله الرحمن الرحیم. زمونږ ټاپک دی لایټ مایکروسکوپ. مایکروسکوپ څه ته وایي؟ هغه آله، هغه څیز چې په هغې باندې مونږ انتهایي واړه څیزونه ځان ته راګټوو، دغې آلې ته څه وایي؟ مایکروسکوپ ورته وایي. ټیک ده؟ اوس لایټ مایکروسکوپ څه ته وایي؟ نو د نوم نه ظاهره ده هغه مایکروسکوپ چې هغه لایټ استعمالوي، یعنې رڼا استعمالوي او د رڼا په موجودګۍ کې به مونږ انتهایي واړه واړه څیزونه ځان ته راګټوو او سټډي کوو یې ګورو یې، نو دغې آلې ته بیا مونږ څه وایو؟ لایټ مایکروسکوپ ورته وایو. ټیک ده؟ نو یوزز لایټ استعمالوي. تاسو ته ما وایي چې د نوم نه ظاهره ده لایټ مایکروسکوپ، نو دا به د رڼا په موجودګۍ کې کار کوي، رڼا به استعمالوي. دا رڼا خو به یا سنلایټ وي، قدرتي د نور رڼا، او یا په دې کې چې کوم دی نو خپل بلب لګېدلی وي د هغې رڼا به وي. ټیک ده؟ یعنې مطلب دا چې کوم دی نو زموږ سره یو لایټ مایکروسکوپ دی، نو یا خو به قدرتي رڼا په دې ځای باندې راځي او دلته دا میرر لګېدلی دی، شیشه لګېدلې ده، نو دا شیشه به چې کوم دی نو دا رڼا بره طرف ته چې کوم دی نو بوځي، او بیا به مونږ چې کوم دی نو نور د لیدلو کتلو هغه عمل کوو، هغه درته اوس وروسته وایم. او نن سبا چې کوم لایټ مایکروسکوپې دي نو په هغې کې د شیشې ضرورت نشته، په هغې کې دې ځای کې خپل لایټ لګېدلی وي، بس بټن پکې وي چې بټن ووایه نو بس لایټ یې ولګي، نو چې لایټ ولګي نو د دې ځای نه رڼا ورکوي، نو په هغې کې ته په نیمه شپه کې چې کوم دی نو هم سټډي کولی شي. ټیک ده؟ نو دا لایټ چې کوم دی نو دا خو به یا قدرتي سنلایټ وي او یا به چې کوم دی نو د دې په دې یخ کې بلب لګېدلی وي، د هغې په موجودګۍ کې ته دا سټډي کولی شي. Two basic types of light microscope. د scientific information کې ورکړي دي ستاسو چې د لایټ مایکروسکوپ زموږ سره دوه بیسک قسمونه دي. صحیح ده که نه؟ یو ته وایي سیمپل مایکروسکوپ. سیمپل څه ته وایي؟ ساده. نو مطلب دا دی چې په دې کې به سنګل لینز وي، یو لینز به پکې وي صرف، او هغې کې چې کوم دی نو د هغې په مدد سره به مونږ څیزونه راګټولی شو، نو دې قسم مایکروسکوپ ته څه وایي؟ سیمپل مایکروسکوپ ورته وایي. دا چشمې نه دي، چشمې دا هم یو لینز وي دلته، او په دې ځای کې هم یو لینز وي، حالانکې دوه لینزز دي، خو دا دوه لینزز په یو بل د پاسه خو نه دي لګېدلي که نه، نو دې ته بیا مونږ کمپاونډ مایکروسکوپ نه وایو، دې ته مونږ سیمپل مایکروسکوپ وایو، ځکه چې دا یوه ځان له ده او دا یوه ځان له ده. دغه شانتي دا ډاکټران چې کوم دی نو دوی اکثر چې سیز ته ګوري، سرمن ته ګوري یا غاښ ته ګوري، نو هغه شیشه ورسره وي، په هغې باندې چې کوم دی نو ګوري، نو دغه هم زموږ سره یو قسم سیمپل مایکروسکوپ دی. یا چې کوم انټوني وان لیون هوک چې کوم مایکروسکوپ جوړ کړی و، نو دغه زموږ سره مچ بیټر سیمپل مایکروسکوپ و، یعنې مطلب د هغې چې کوم هغه میګنیفیکیشن پاور نو هغه د 250 نه برابره و، نو دا هغه چې کوم دی نو هم سیمپل مایکروسکوپ و، ځکه چې په هغې کې هم انټوني وان لیون هوک صرف یو لینز استعمال کړی و. دویم نمبر دی زموږ سره کمپاونډ مایکروسکوپ. کمپاونډ څه ته وایي؟ پیچیده. د نوم نه ظاهره ده چې مطلب دا زموږ سره ډېر څیزونه پکې موجود وي، نو سیورل لینزز او په دې کې به ډېر لینزز وي، ایټ لیسټ 2 او کم از کم دوه خو به پکې خامخا وي، یا به پکې دوه لینزز وي یا به د دوو نه سیوا وي، خو د دوو نه کم به پکې نه وي، نو دې ته بیا مونږ څه وایو؟ کمپاونډ مایکروسکوپ ورته وایو. لکه دا چې کوم دی دا زموږ سره یو قسم کمپاونډ مایکروسکوپ دی، ځکه چې په دې کې کله مونږ سټډي کوو نو دا پکې ابجکټیو لینز دی، د دې نه هم سیز پاس کېږي، نو یو لینز دا شو، او دلته چې کوم دی زموږ سره آی پیس لینز دی، نو یو لینز پکې دغه شو، نو دا مونږ په دوو لینزونو باندې سټډي کوو، نو دا هم زموږ سره کمپاونډ مایکروسکوپ دی. اگر چې په دې ځای کې ابجکټیو لینزز ډېر دي چې مونږ غواړو نو یو تاوالی شو، بل ورته راتاوالی شو، بل ورته راتاوالی شو، خو چې کله مونږ سټډي کوو نو په هغه ټایم کې زموږ سره چې کوم دی نو یو ابجکټیو لینز نه پاس شي، او هلته کې چې کوم دی د آی پیس لینز نه پاس شي، نو مونږ صرف دوه لینزز په استعمال کې راولو، نو په دې وجه باندې دې ته مونږ څه وایو چې دوه لینزز استعمال شول، نو مونږ ورته کمپاونډ مایکروسکوپ وایو. ایمیج فارمیشن، دا تصویر څنګه جوړېږي، دا څیز مونږ ته څنګه راګټېږي؟ نو یاد ساتئ چې لایټ چې کوم دی نو دا په سمپل باندې پرېوځي، کوم څیز چې ته سټډي کې هغې ته ستا سمپل وایي، ستا نمونه ورته وایي. صحیح ده که نه؟ دا بیا د 2 لینزز نه پاس شي، یعنې د ابجکټیو لینز نه او د آی پیس لینز نه پاس شي، د هغې نه پس ویورز آی ته لاړ شي، یعنې مطلب کوم کس چې ورته ګوري نو د هغه سترګې ته چې کوم دی نو دا څیز ورسي، نو هغه انلارجډ اینډ کلیر ایمیج وویني، یعنې مطلب غټ او صفا تصویر هغه وویني. ټیک ده؟ ګورئ درته وایم څنګه چل کېږي. رڼا خو چې کوم دی نو زموږ سره یا سنلایټ دی، قدرتي رڼا، نو هغه داسې راشي، نو دلته چې په شیشه باندې ولګي نو دا شیشه مونږ په داسې طریقه باندې فکس کړي وي چې دا رڼا بره طرف ته بوځي، او یا خو په دې کې چې کوم دی نو بلب لګېدلی وي، په دې ځای کې مونږ ووایو چې بلب پکې لګېدلی وي، نو دغه بلب چې کوم دی نو دا هم رڼا بره طرف ته بوځي.
یا قدرتي رڼا ده یا د بلب رڼا ده، خو رڼا چې کله بره ځي نو په دې ځای کې کنډنسر لګېدلی دی. دا کنډنسر چې کوم دی نو موږ تاوالې راتاوالې شو او دا رڼا کمی او زیاتوي، نو د خپلې خوښې مطابق رڼا موږ بره طرف ته راپرېږدو. دا د مایکروسکوپ سټیج دی. نو په دې سټیج باندې زموږ سمپل پروت وي، زموږ نمونه پې پرته وي، کوم څیز چې موږ سټډي کول غواړو هغه پې پروت وي. نو د هغې نه دا رڼا راپاس شي، د ځان سره یو تصویر راواخلي. ټیک ده، یعنې مطلب موږ که لاس داسې ونیسو نو په دیوال باندې زموږ د لاس تصویر جوړېږي د رڼا په موجودګۍ کې. دغه شانتې د دې ځای نه چې رڼا پاس شي د دې سمپل نه نو د ځان سره یو تصویر راواخلي. دغه تصویر چې کله د ابجکټیو لینز نه پاس کېږي نو د ابجکټیو لینز دا تصویر غټ کړي. نو دغه غټ تصویر بیا په دې زموږ سره چې کوم دی نو په دې باډي ټیوب کې را روان وي چې دې ځای ته راورسي. نو د دې ځای نه چې کله بهر ته بیا ځي نو دلته بیا زموږ سره بل لینز لګېدلی دی، آی پیس لینز. نو دغه غټ تصویر نور هم غټ شي او بیا زموږ سره چې موږ ورته ګورو نو زموږ سترګې کې دا غټ تصویر ښکاره شي. نو دا میګنیفاید هم وي، یعنې غټ هم وي، او ریزالډ هم وي، یعنې مطلب ریزولوشن هم وي، کلیرنس یې هم وي، کلیر ایمیج وي، موږ ته صفا ښکاري. صحیح ده. نو په دې طریقه باندې تصویر موږ وینو. اوس که موږ ټوټل میګنیفیکیشن فایند آوټ کوو که نه چې مطلب زموږ سره دا تصویر دا سیز زموږ سره څومره غټ شو، نو موږ به ابجکټیو لینز چې څومره طاقت ولوي او څومره طاقت والی چې زموږ سره آی پیس لینز وي نو دا به موږ د یو بل سره ملټیپلای کړو، ضرب به یې کړو د یو بل سره، نو موږ له به ټوټل میګنیفیکیشن راکړي. یعنې مثال کے طور پر که ابجکټیو لینز دلته کم دی هغه 10x دی، یعنې مطلب یو څیز 10 ګونه غټولی شي، یو په لس باندې غټولی شي. او دا چې کوم زموږ سره آی پیس لینز دی نو آی پیس لینز هم مثال کے طور پر یو څیز 10 ټایمز غټولی شي، 10 ګونه یې غټولی شي، یعنې مطلب یو په لس باندې دا هم غټولی شي. نو 10 10 100 نو مطلب زموږ سره به یو څیز 100 ګونه چې کوم دی 100 ټایمز چې کوم دی نو دا څیز غټ شي. لکه مثال موږ اخلو که فرض ده یو څیز دی او د هغه اکچوال سایز زموږ سره څومره دی 5 مایکرومیټر دی. ټیک ده، او دا موږ راغستی دی او دلته سټډي کوو. نو کله چې دا تصویر زموږ سره راپاس کېږي د دې ابجکټیو لینز نه نو موږ ووایو چې ابجکټیو لینز زموږ سره څومره دی 10 ټایمز یې غټولی شي. نو 5 10 50 نو د ده به 50 مایکرومیټر چې کوم دی تصویر غټ شي، 50 مایکرومیټر پورې به غټ شي. نو دا 50 مایکرومیټر تصویر چې کله زموږ سره روان وي نو د دې ځای کې چې کله دا راځي نو اخوا به اوس دا د څه نه پاس کېږي، د آی پیس لینز نه به پاس کېږي. نو آی پیس لینز هم موږ ووایو چې څومره دی 10 ټایمز یې مثال کے طور پر غټولی شي. نو 50 له به بیا په 10 کې ضرب ورکړي نو 50 10 500 نو دا به زموږ سره 500 مایکرومیټر پورې چې کوم دی نو دا تصویر غټ شي. نو اوس زموږ سره چې کوم اکچوال سایز و، کوم چې اوریجنل سایز و نو هغه څومره و 5 مایکرومیټر و دلته، او کوم تصویر چې موږ ولیدو نو هغه موږ ته څومره ښکاره شو 500 مایکرومیټر پورې دا څیز غټ شوی دی. نو د دې مثال دا دی، د دې مطلب دا شو چې دا څیز 100 ګونه غټ شوی دی. صحیح ده که نه، 100 ټایمز دا څیز غټ شوی دی. لکه څنګه ګورئ، که فرض که دا اکچوال سایز شو زموږ سره 5 مایکرومیټر او ایمیج سایز چې کوم موږ ولیدو نو هغه څومره پورې دی 500 مایکرومیټر پورې. نو اوس موږ داسې چل وکړو چې 5 کیم 5 که نه او 5 کیم 5 او دا دوه صفرونه به د دې ایکس سره چې کوم دی نو ولګي، نو مطلب یو په 100 باندې دا څیز چې کوم دی نو غټ شو، نو مطلب 100 ټایمز پورې زموږ سره دا تصویر غټ شو. نو ټوټل میګنیفیکیشن چې کوم دی نو په دې طریقه باندې موږ راویستی شو چې یو څیز څومره غټولی شي. چې کله موږ ابجکټیو لینز او آی پیس لینز د یو بل سره ضرب کړو نو د دې نه زموږ سره ټوټل میګنیفیکیشن راځي. ښه، اوس موږ راځو چې میګنیفیکیشن اف لایټ مایکروسکوپ زموږ سره یو لایټ مایکروسکوپ یو څیز د 100 ګونه پورې غټولی شي، هم څومره ټایمز چې کوم دی نو یو څیز غټېدلی شي. نو هغه ډیپینډ کوي زموږ سره په ابجکټیو لینز باندې او په آی پیس لینز باندې چې دا ابجکټیو لینز څومره طاقت والی لګولی دی او دا آی پیس لینز څومره طاقت والی لګولی دی. نو دا به د یو بل سره ته ضرب کې ملټیپلیکیشن به وکړي نو د هغې نه چې کوم جواب راشي نو مطلب دومره پورې ستا سره څیز غټېدلی شي. نو دا د فرست ایئر په کتاب کې لیکلي دي چې د 1000 نه واخله د 2000 ټایمز پورې څیز چې کوم دی نو غټېدلی شي، خو ستاسو د 9th په کتاب کې لیکلي دي چې د 1500 ټایمز پورې، یعنې مطلب د دې ایوریج یې اخیستی دی د 1000 او د 2000 په منځ کې اخیستی دی 1500 ګونه پورې یو څیز غټولی شي لایټ مایکروسکوپ. بل دی زموږ سره ریزالوینګ پاور، یعنی مطلب څومره پورې دا څیز تا ته کلیر ښکاري، څومره پورې دا پارټس چې کوم دی نو دا د یو بل نه بیل ښودلی شي. ریزالوینګ پاور اف لایټ مایکروسکوپ نو هغه دی 0.2
micrometer. ٹھیک ہے نا. So light microscope cannot distinguish objects smaller than 0.2 micrometer. د دې مطلب دا دی چې که د 0.2 micrometer نه فاصله راکمیږي نو بیا به لایټ مایکروسکوپ دغه سیزونه تاته دوه نه ښیي بلکې یو به یې درته ښیي. او که د یو سیز سایز د 2 micrometer نه کم دی نو هغه به تاته د سره ښکاري نه. صحیح ده؟ که دوه سیزونه دي خو د دوو سیزونو په منځ کې فاصله د 0.2 micrometer نه کمه ده نو بیا به د دوه سیزونو تاته یو سیز ښکاري. او که فرض کا دغه سیزونو سایز چې کوم دی نو 0.2 micrometer نه کم دی نو بیا خو به د سره تاته ښکاري نه. ٹھیک ده؟ ښه زمونږ سره چې کوم دی نو 1 micrometer د څه برابر دی؟ که دا مونږ میلیمیټر ته اړو نو 1 میلیمیټر به ته په 1000 باندې ډیوایډ کړي نو د دې نه به ستا سره راشي چې 1 micrometer is equal to 0.001 millimeter. 1 micrometer د دې میلیمیټر برابر دی. نو اوس به د لایټ مایکروسکوپ چې کوم ریزولوشن پاور دی 0.2 micrometer هغه به د څومره میلیمیټر برابر شي؟ نو هغه به د 0.0002 میلیمیټر برابر شي. ٹھیک ده؟ او اوس مونږ هسې لږ موازنه کوو چې د هیومن آی چې کوم دی نو څومره پورې ریزولوشن کولی شي او لایټ مایکروسکوپ. نو که خیال هم کړی وي په دې تېر شوي لیکچر کې مونږ دا خبره کړې وه چې د هیومن آی ریزولوشن پاور څومره دی 0.1 میلیمیټر. او اوس مونږ د لایټ مایکروسکوپ هغه راویستو مونږ دا 0.2 micrometer میلیمیټر ته واړو نو 0.0002 میلیمیټر یعنی مطلب انتهایی کم سیزونو چې کوم دی نو ته په دې باندې سټډي کولی شي. ٹھیک ده؟ که مونږ په مایکرومیټر کې واخلو نو 100 micrometer پورې چې کوم دی نو د هیومن آی ریزولوشن پاور دی. خو د لایټ مایکروسکوپ څومره دی؟ 0.2 micrometer انتهایی کم دی. د دې په نسبت باندې دا انتهایی کم دی. ٹھیک ده؟ نو مطلب دا دی چې مونږ به ښه سټډي کولی شو. او که مونږ یې په نینومیټر کې واخلو نو 1 لاک نینومیټر د هیومن آی دی او د مایکروسکوپ چې کوم دی نو د 0.2 micrometer چې کله ته نینومیټر ته واړې نو د دې نه خو 200 نینومیټر راځي. خو د فرست ایئر په کتاب کې 250 نینومیټر لیکلی دی نو مطلب د 200 نه 250 نینومیټر پورې چې کوم دی نو د دې ریزولوشن پاور دی. یعنی مطلب دا دی چې انتهایی کم فاصلې والے سیزونه پې هم مونږ د یو بل نه بیل بیل ښودلی شو او مونږ پې کلیر سټډي کولی شو. ٹھیک ده؟ cells of a layer of onion under microscope دا ستاسو چې کوم کتاب دی په دې کې لاندې ورکړي دي د پیاز چې کوم چلکه ده نو د هغې سیلز په مایکروسکوپ باندې سټډي کړي دي تاسو ته بیا هغه سیلز ښکاري حالانکې په هیومن آی باندې مونږ ته دغه سیلز نه ښکاري. د دې مطلب دا دی چې لایټ مایکروسکوپ ریزالوینګ پاور انتهایی زیات سیوا دی بنسبت د هیومن آی. ٹھیک ده؟